ډرامه د احساساتو، جذباتو او تفریح مؤثره ذریعه ده. د خوشقسمتۍ نه د پاکستان د جوړېدو نه بعد د اعلی پایې ډرامه‌نګارانو دې فن ته ترقي ورکړې ده. خواجه معین، یونس جاوید، حسینه معین، اشفاق احمد، انور مقصود وغیره د دې زنده ثبوتونه دي. موجوده وخت کې هم د پاکستان ډرامه انډسټري ورځ په ورځ د ترقۍ په لور روانه ده. نه صرف په ملک کې بلکې بهر هم د پاکستان ډرامې خوښول کېږي. خلیل الرحمن قمر هم یو داسې مشهور تکړه ډرامه‌نګار دی چې د تعارف محتاجه نه دی. زموږ نننۍ ویډیو د قمر او د هغه آن ایر ډرامه میں منټو نہیں ہوں حوالې سره. خلیل الرحمن قمر د دې نه مخکې هم مشهورې ډرامې لکه پیار افضل، صدقے تمہارے، ذرا یاد کر، محبت تم سے نفرت ہے، میرے پاس تم ہو انډسټرۍ ته ورکړي دي او شهرت یې حاصل کړی دی. دې ورځو د هغه ډرامه میں منټو نہیں ہوں د هر چا موضوع بحث ده. ډرامه برای راست د سعادت حسن منټو سره تعلق نه لري، خو رایټر منټو د بهادرۍ او بېخوفۍ د علامت په طور استعمال کړی دی. ډرامه کې دا هم شو شوي چې آیا غونډګانو سره جنگ جګړه کول او هتیارو او ګولو نه یریدل بهادوري ده یا د یو پرندې په زخمي کېدو پریشانه کېدل. دا یوه میګا بجټ ډرامه ده چې په کاسټ کې مشهور اداکاران لکه همایون سعید، سجل علي، سایما نور، آصف رضا میر، بابر علي، صنم سعید، صبا حمید او اذان سمی خان شامل دي او ټولو د خپل کردار څخه پوره انصاف کړی دی. کهاني تانا بانا داسې ده چې دوه خاندانه د یو بل د وینې تږي دي. د انتقام غستو په کوشش کې دي. د یو خاندان مشر سراج امرتسری یعنی آصف رضا میر او د بل بنیامین یعنی بابر علی دی. د دوانو درمیان 70 کالونه خونی لړۍ روانه ده، د کوم په نتیجه کې چې د دوانو طرفه 200 نه زیات خلک قتل شوي دي. همایون سعید د پروفیسر منټو کردار ادا کړی. منټو کوم چې ډیر شریف، نرم مزاج او انسان دوستۍ باندې یقین ساتي. محمل کردار سجل علي ادا کړی. دا یو شوخ، شریر او بېباکه کردار دی. دا په خپل خاندان فخر کوي او په خري انداز کې ملګرو ته وایي تاسو ما پیژنئ، زما د امرتسري خاندان سره تعلق دی، یعنی غونډه او بدماش خاندان. د محمل بعضې سینز ډیر غیر فطري په نظر راځي، لکه یو سین کې یونیورسټۍ ته پیستول وړل او بغیر د ملګرو د تپوسه ملګرو ته ویل تاسو ته پته ده زما بیگ کې پیستول دی. یا په یونیورسټۍ کې د ټیچرانو د مخې سموکینګ کول. د سوریا کردار سایما نور ادا کړی. نه صرف ادا کړی بلکې پوره انصاف یې ورسره کړی دی. سوریا د سراج امرتسري خور او د محمل ترور ده چې 2 زلمي ځوانان یې مخالف فریق بنیامین قتل کړي دي. د سوریا د ژوند صرف یو میشن د بنیامین نه انتقام غستل دي. سوریا یعنی د محمل ترور دا یو مثبت کردار دی کوم چې د محمل سره خاص او خالص تعلق ساتي. مس ماریا چوهان دا هم یو ډېر ښکلی کردار دی کوم چې صنم سعید ادا کړی. اگر چې دا سایډ رول دی خو صنم سعید د خپل جذباتو او تاثراتو په وجه مرکزی کردار ته رسولی دی. دا یو بهادر خاتون کردار دی چې فرهاد بنیامین بدماش نه په هیڅ قیمت نه یریږي بلکې مقابلې ته میدان ته ورځي. ماریو په منټو کې دلچسپي لري خو کل کر اظهار ورته نه کوي. چې کله معلوم شي چې منټو او محمل جذباتي وابستګي انتها ته رسیدلی او معامله د عزت نه محبت ته تلي نو خپل جذبات قابو کوي او منټو او محمل د یو کېدو چالونه چلوي او دوانو ته د اظهار محبت تلقین کوي. ډایرکشن ندیم بیگ کوم چې د دې ډرامې ډایرکټر دی. د ندیم بیگ شمار د پاکستان قابل، محنتي او د هر سین او شاټ سره د انصاف کولو لپاره مشهور دی. ندیم بیگ آډینس ته خودو والا نه بلکې محسوسولو والا ډایرکټر دی.
د خلیل الرحمن قمر طاقتورې د جذباتو نه ډکې او نرم مکالمې که په ښه انداز کې څوک پیش کولی شي نو هغه صرف او صرف ندیم بیګ دی. د ډرامې ډایلاګ هم خلیل الرحمن قمر لیکلی دي. خلیل الرحمن مکالمې هم د شاعرۍ نه کمې نه دي. اکثر بیانیه انداز یې هم د ډایلاګ په شان اثر لري. उनको भी सलाम जो मुझे जलील किया करते थे. د مکالمې صرف د الفاظو الټ پیر نه وي بلکې په دې کې د ژوند فلسفه، احساس او شعور هم وي. یو وخت کې د مینې درس نو بل د خودۍ او عزت درس هم وي. څو منتخب مکالمې. मर्दों के मोहब्बत में सपर ही होता है बिनियामीन साहब, हम सपरी कब होती है. माँ की जेब में औलाद के सिक्के ना हो तो बहुत गरीब होती है. खुद गर्जों का खेल है मोहब्बत, इसमें थरस खाकर महबूब किसी को नहीं देते. लड़ाई में जब चालबाजियाँ आती है तो दुश्मन बाएतिबार नहीं रहता. जब लड़की कह दे कि नहीं, समझ जाओ कि उसे हासिल करने का सवाल ही पैदा नहीं होता. म्यूजिक او OST د ډراما مې منټو نه یو OST هغه سي مقبولیت نه دی حاصل کړی کوم چې د خلیل الرحمن قمر د ډرامو خصوصیت دی. د خلیل الرحمن قمر د اکثر ډرامو OST راحت پتری خان ویلی دي لکه صدقے تمہارے، ذرا یاد کر، میرے پاس تم ہو وغیرہ. کتونکي د ډرامې ښه OST مس کوي. ښه OST د ډرامې په مقبولیت کې نوره اضافه هم کولی شي. کتونکي دا هم وایي کچرې د دې ډرامې OST راحت پتلی ویلې وې نو هغه به نور هم مقبولیت حاصل کړی وي. بیک ګراوند میوزیک د ډراما مې منټو نه یو ډیر کمزوری دی بلکې د نشت برابر دی. البته میوزیک سکور یې لاجوابه دی. بیک ګراوند سکور په کمزوري OST او بیک ګراوند میوزیک پرده چولې ده. الرحمن قمر، همایون سعید او ندیم بیگ چې کله هم یو پراجیکټ کې کار کړی کمال ته یې رسولی دی. لکه मैं पंजाब नहीं जाऊंगी, मैं लंदन नहीं जाऊंगा, मेरे पास तुम हो या मैं मंटू नहीं हूँ. मैं मंटू नहीं हूँ ड्रामा सिर्फ د کورنۍ جګړو پورې محدوده نه ده بلکې دا د یو نوي سوچ فکر لارې کولاوي. د خلیل الرحمن قمر دا احسان هم کم نه دی چې ناظرین ته تازه، نوي او دلچسپ موضوعات پیش کوي. که تاسو هم ډرامې ګورئ نو داسې ډرامې وګورئ چې د تفریح سره سره مثبت سوچ پیدا کوي.